لم یزل الله ینقلنی ہمیشہ خدای تعالی چزیرا نقل ولم من الاصلاب الطیبہ الى الارحام الطاہرہ د شاگانو طیبنا ارحام طاہرتا مصفا محذبا لا تتشعب شعبتان عرض کی داسی دو ڈلی جوڑی شوی دیو پلار دو زامن ندی جوڑ شوی الا کنتو فی خیرهما مگر ز په خیر کې راغلی ما غوړه کې راغلی ما ز په خیر کې راغلی ما استدلال دلته د دې زندگی چې الا کنتو فی خیرهما او مشرک او کافر ته د خیر نسبت نشی کېده او بل دې نه کېږي چې ينقلنی من الاصلاب الطیبه الى الارحام الطاهره او طاهر چې کم دے مشرک انما المشرکون نجسنا انجستی ای طرح طاهر نسبت نشکی داول قول قائلین چې دا اسلاب ټول پاک دی هغه د دې نه استدلال دی آیتنا دا چې مصرحا چا په اخذ کړی دی مفاتيح الغیب للرازین تفسیر کبیر دی در لسمجل در صفحه دا احتمالات خوراله پکې کنه درې احتمال رااله هغه پکې څلور پنځه جوړ کړی دي وای لفظ الآیت محتمل للکل د ټول احتمال لري فليس حمل الآیت للبعض اولا من حمل الباقی دانه چې په بعضو حمل ولې په بعضو نه داګنی اولادي ټول احتمال لري فوجب ان نحملها على الكل وحينئذ يحصل المقصود مقصود څه شه دی ایمان او اجداد النبي صلی الله علیه وسلم ومما يدل ايضا على ان احد من اباء محمد عليه السلام ما كان من المشركين دلیل د دې بشي چې آباد نبی علیہ السلام یو مشرک نه وو دلیل په قول د علیہ السلام لم ازم انقل یا انقل من اصلاب الطاهرین الارحام الطاهرات وردا حدیثی دلیل کا قال تعالی انما المشركون نجس دا قول یوجب واجب یقال چې ویل شي ان احد من اجداده ما كان من المشركين یود جدنی كن مشرک نه تر شوی اذا ثبت هذا فنقول ثبت مما ذكرنا ان والد ابراهيم عليه السلام ما كان مشركا ام مشرك نو الکتوی چې ثبت ان عازر كان مشركا فوجب القطع بان والد ابراهيم كان انسانا اخر غير عازر اغه تاریخ دا عازر تر دی او پلار تاریخ کتوی اغل تز قال ابراهيم لابيه ابراغه کنا اس قال ابراہیم لابیہ نو جواب بتائے قرآن کریم اصطلاح کے ترتا اب ویلے کی گی وګوره اول سفاری تلاش ما تعبدون من بعد قالوا نعبد الهك واله آبائك ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ آبائك یعقوب علیہ السلام تداوی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق ابراہیم علیہ السلام خوی نکاو پلار شوزا اسحاق علیہ السلام پلارو نو پلارش اسماعیل علیہ السلام ترو الہ آبائی کا اب ورطویل شو کنا اسماعیل علیہ السلام تر دے اب ورطویل شو یا دویم دلیل پیارا حدیث دے نبی علیہ السلام وی چرتر تر زما چرتر پلار زما علی بی ابی پلار را تراولی خلق ورطا عباس رضی اللہ عنہ راوست وسیکینو اگر دے پلار تا ترتا پلار ویلے شو پا حدیث او پا اصطلاح دا حدیث داول قول امام رازی گورے دے عباراتو تا گورے دے طرف تا میلان لری یوسف بن اسماعیل نبہانی رحمت اللہ علیہ اغوائی چی دی اول قول قائل امام رازی دے امام رازی خوشیہ نو دا علی سنتو نو چی اجداد نبی علیہ السلام دا مومنینو دلتا پاکستان کے بریلی حضرات پر قائل لی بریلی حضرات دی آبا و اجداد کل مومنین گنی دیبان امام رازی محمود علوسی دی میلان دی رائیت لری روح المانی عبارت تغکش سلورم جلیو سلورت صفحہ والذی عول علیہ الجم الغفیر من اہل السنہ آغا چی پاغی اعتماد ویلوی ڈلی دا اہل سنتو کڑے دے ادارا چان آزر لم یکن والد ابراہیم علیہ السلام آزر والد دا ابراہیم علیہ السلام نو ودعو انہو لیس فی آبائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کافرن اصلا دعوی دادا چی آباؤ دا نبی علیہ السلام کی بالکلی کافر نظر آگلے
لقول علیہ السلام لم ازل انقل من اصلاب الطاهرین الى ارحام الطاهرات ينقلوا والمشركون نجس. اما دلیل پیش کی وتخصيص الطهارة بالطهارة من الصفاح لا دلیل له يعول عليه. دا اس جواب کی بعض خلک کوئی چې حدیث مقصد دا دی چې ارحام طاهرات من الزنا طاهرات من الزنا. محمود علوسی وی تخصیص د طهارت په طهارت من الزنا سره څه دلیل نشته چې اعتماد پیوشي سره د دې چې عبرت لعموم الالفاظ لا لخصوص السبب. الطاهر عام راغلی دی. وقد الفوا في هذا المطلب الرسائل واستدلوا له بما استدلوا والقول بأن ذلك قول الشيعة كما ادعاه الامام رازي ناشئ من قلة التتبع. چاچه دا قول کړی دی چې ایمان د آباو د نبی علیہ السلام قول د شیعگانو دی لکه چې امام رازیم دا ویلی دی. دی وی دا قول را پیدا شوی د لګي تتبعنا دا وی تلاش دوی نه دی کړی دلایل نه دی کتلی. که دلایل ته وکتل شي نو دا د شیعگانو قول نه جمع غفیر د اهل سنت په قائل ده. دارنگ تفسیر لباب د ابن عادل اول جلد وزرا سلور نوی صفحه اغیم در عبارت ذکر کړی دا مخ کې چې کوم استدلال دا انقل من اصلاب الطاهرین ارحام الطاهرات والمشركون نجس دا شان استدلال غم کړی دی. دا شان روح المعانی لسم جلد یوصل 15 صفحه کې دغه تفسیر کې لیکي وتفسير الساجدين بالانبياء رواه جماعه منهم الطبراني والبزار وابو نعيم عن ابن عباس ايضا الا انه رضي الله عنه فسر التقلب فيهم بالتنقل في اصلابهم حتى ولدتهم عليه الصلاه والسلام. ده وسوي محمود علوسی جوازان جائز دي جوز على وجوز على حمل التقلب على التنقل في الاصلاب اي يراد بالساجدين المؤمنون. جائز شو دا خبره چې تقلب په معنا د تنقل فی الاصلاب اخلي نو بیا مراد د ساجدین نه یوازې انبیا ما اخله بلکې مؤمنین واخلا. استدلال بوشي په آیت سره علی ایمان ابویه صلی الله علیه وسلم کما ذهب الیه کثیر من اجله اهل السنه. ډیر اجله د اهل سنت دې ته ذهاب کړی دي. نو مراد د ساجدین نه به مؤمنین شي مراد د تقلب نه به تصرف شي. تصرف د روح ستا چې کم دی دارا چلیدلې دی په مؤمنینو کې خدای تعالی رکته. اوس محمود علوسی سو عبارت ته ګورئ انا اخشى الكفر على من يقول فيهما رضي الله تعالی عنهما. زیر د کفر لرما پاغه چا چې قول کوي په حق د دغه دواړو کې چې والدین د نبی علیہ السلام دې دواړو باره کې چې سو غلط قول کوي وي زه خطر د کفر په لرم. على الرغم انف علي القاري واضرابه دا علي قاري مولا لقاري ودا پوزر په خورو کړه شي او هم مثله د بزد ذالک چې د خلاف کړي. الا اني لا اقول بحجيه الايه الى هذا المطلب. ازما عقیده دا چې ابای مؤمنین دي په دې آیت نه استدلال په حجیت قول نکوما. حجیت دا هغه حدیث نکوما چې انقل من اصلاب طاهرین الى ارحام الطاهرات. دی آیت نو یاخذ نکوم ولی ودا تقلب په معنا د تنقل سره دغه معنا بعیده ده. یعنی استدلال د آیت نه نکوما خورای می دغه ده چې څوک د نبی علیہ السلام د والدین مبارکی خطر د کفر لرم چې څوک خوا دی خو خبرې کوي. دا یوازې مولا لقاری رحمت الله علیه دا جرأت کړی دی. مولانا محمد البلخی هغه ډیر عجیب او جوړ او ډیر مطالعه لري. هغه نه راته حکایت دا شوی دی چې دا قول دا دی چې ما د مولا لقاری رحمت الله علیه په عمر اخر کې رجوع ثابته کړی دا دی قول نه خو ما ته مستند حواله نشته. خو خپل دا شخص ډیر معتمد. دغه وجه ده چې ما سره دو چاپا
مرقات پروت. زه چې کتاب وګورم نو به سم د بیخ نه ټول ګورم او دا چې راواخلم یو قسم مې زړه ورته تنګ شي چې بیا مې والد صاحب ته وویل چې دا مرقات کتی نه شم زړه مې تنګېږي په وجه یې پوهېږي ما یې نه اصوفیه دي که نه علل هغوی پوهېږي وی د نبی اسلام والدین مبارک د کفر قول کړی دی که دا نه وی نو په احنافو کې به د مماثل عالم نه وی دا به دومره معتمد خدا چې خلق ډیر نور فقهاو یعنی علامه شابی د په مقابله کې په علم حدیث کې شاگرد هم نه دی هر لحاظ سره کمزور دی لیکن امت چې څومره علامه شامی قبلې دومره دی نه قبلې هر خبره کې شاملی کړي او شاملی مولا علی قاری څوک نه یاد په حنفیت کې خو ډیر یو عجیبه انسان تیر شوی مقبول دومره نه دی نو د هغې وجه دا ده چې دنه دغه کار شوی دی بس هر چا نه یو انسان معصوم نه کیږي مونږ به د باره کې د مغفرت دعا کوو خدای تعالی دې ورته بخښنه وکړي جرأت یې کړی ډېر غټ جرأت څنګه یې زړه شوی په دې خبرو باندې ښه دارنګې د ایمان د ابوین نبی صلی الله علیه وسلم سره د اجدادنا او د خیریت د دې باندې چې څوک قائلین دي استدلال د روایت د دلیل نبوه نم کولی شي دلیل نبوه اول جل یوصل 4 صفحه ده تاسو تماوی د سند ډیرو غدي بس دا بر سند د ښکته لاړ بلغ النبي صلی الله علیه وسلم ان رجالا من كند يزعمون انه منهم رحمت عالم ته چاویل چې د کنده د قبیله څخه خلک دی ګمان کوي چې نبی علیہ السلام زمونږ د قبیله نه دی فقال انما كان يقول ذاك العباس وابو سفيان بن حرب اذا قدم المدینه نبی علیہ السلام دا فخر په نسب سره خونه غنا وی دا خبره به معاویه عباس سے ابو سفیان کولی کله چې مدینه منوره ته راغله دیر پار لیا امنا بذالکان چې پامن شي دی دواړه چرال دا ویل چې نبی علیہ السلام زمونږ د قبیلې نه دی او زمونږ نه دی کنه البته اوس انکار نه کوي بنو کنده نه انکار نه کوي ان لن ننتفي من ابائنا من د خپل پلارانو نه نفي نه کو نحنو بنو النضر ابن قنانه خپل قبیله سنتزي قنانه خو هغه نکه کې شریک دي کنه اینا بعد وخطب رسول الله صلی الله علیه وسلم فقال خطبه ویلا انا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر ابن مالك ابن نضر ابن كنان ابن خزيمة ابن مدرك ابن الياس ابن مزر ابن نزار دا خپل تاریخ وی اسمر ذهینو ګوریات بکیدس ټولی په تقریر کیات وما افترق الناس فرقتين لا جعلن الله في خيرهما دو فرقین دی جوړی شي مگر خدای تعالی زګر زولهم فی خیرهما په غوړه دا غي کې نسبونه چې دو شوی ز په غوړه کې راغلم نو که مشرک او نجس ورته وای اعوذ بالله باندې اطلاق د خیریت نکېږي اطلاق د خیریت په نکېږي د خیر د ټکی نه استدلال دی چې د خپل د نسب ته خیر وي دریم دلیل دغه قائلینو جامع صغیر من حدیث البشیر النذیر دارنګ تفسیر بشرح جامع صغیر د مناوی اول جلد 213 صفحه یا اول جلد 215 صفحه ده هغه کې د رحمت عالم الفاظ دا د روایت د بهقی دی په دلایل کې فانا خیرکم نسبا وخیرکم ابا زغورستا سنم په نسب کې او زغورستا سنم ابا د جهات د پلارنا مخاطب دلته سوق دیا قریشیان دي یا صحابه دي نو دا غي پلارانو کې خو مؤمنانو مو کدا مشرک وي نو څنګه دا غي په مؤمن پلار بهتر غني ز پتاسو کې د پلار په لحاظ هم خیر ما او د نسب په لحاظ هم خیر ما دا روایت دانس
علامہ مناوی رحمت اللہ علیہ دلتا شرح کئی خیرکم ابن وخیرکم امن دا تشتنا پا الفاظو دا حدیث کی مناوی شرح کئی چې د پلار په لحاظ خیر دی نو د مور په لحاظ هم خیر دی نسب دواړو ته شامل دی کنز العمال فی سنن الاقوال والافعال یولسم جلد 300 صفحه کې دا مذکور فتح کبیر فی ضم زیاده الى الجامع الصغیر والجلد والسوا و 50 صفحه دا غول مسلک شوخا باو اجداد او کل دا ټول مومنین استدلال دا آیت نشه یا تام یا غیر تام خو استدلال د غزه نه کوي یا دا حدیث نشه چې انقلوا من ارحام اصلاب الطاهرین الارحام الطاهرات او مشرکین نجس دي طاهر ورته نشي ویل مفسرین او اقوال پیرال یاد دی خیرکم ابن او خیرکم نسبن استدلال دی خیریت نسب تعالی ثابتیږي چې مؤمن ہوئی چې مؤمن نه یې خیر شو پکې مسلک ثانی اغا دا واخلا چې دا ابوین نبی صلی الله علیه وسلم ماتا علی الكفر ثم احیاهم الله تعالی فامنا به بے خدای تعالی ژوند کړل بے ایمان راوړل دا حدیثان تفسیر حقی پنزم جل یوصل دوات صفحہ دا مسلک ثانی سر بقیہ ہاونا الجم الغفیر من علماء ذهبوا الى ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم مر على قبر الحجون فی حجت الوداع عقبت الحجون دزنم دے ابوات نزدے دے فحجت الوداع کی سوالیو کہ خدا تعالیٰ نا ایحیی امہو چمور و ترجوندی کی فاحیاها ورترا ژوندۍ کړه فآمنت به پس ایمان پروړ وردها الله تعالی روحها قال في انسان العيون لا يقال على ثبوت هذا الخبر وصحته الذي صرح بها غير واحد من الحفاظ ولم يلتفتوا الى من طعن فيه وی قول دی نشی کوله په صحت د خبر کې تعنیل په کمراوی نه لګول کېږي ورستو د ذکر د غیر واحد من الحفاظ نه چاغي دا په خپل کتبو کې راخلی او التفات نه کوي الی من طعن فيه سو کم جرح نه کوي دا روایت ذکر کوي یعنی د محدثینو د تخریج چې د حدیث کې دی باندې اعتماد وشي کته دا اعتراض کې چالکا د مرګ نرستو ایمان څنګه قبول شو اخو د بعد الغرغرم قبول نه دا څنګه قبول شو نو جواب دا کوي چې لئننا نقول هذا من جمله خصوصیاته صلی الله علیه وسلم دا د خصوصیات شو علامہ قرطبی ذکر کوي قد احیا الله تعالی علی جماع من الموتى دا معجزه وا فاذا ثبت ذلك فما يمنع ایمان ابويه بعد احیائهما سمانع لرينا چې خدای تعالی بجوندي کړي ایمان به وروړي ويكون زيادة في كرامته وفضيلته ولو لم يكن إحياء أبويه نافعا لإيمانهما وتصديقهما لما أحييا يقول الفقير دا اسماعيل الحق وصوي قد تشبعنا الكلام في إيمان أبوي النبي صلى الله عليه وسلم وكذا إيمان عمه أبي طالب دا اختلاف لري خان دي کې شیگان میلان لري دا لسنتنا قیسنا اولا پنپتی او اسماعیل حق قائل دی دا ایمان دا ابو طالب وجد عبد المطلب بعد الاحیاء فی سورة البقرہ دی آیت کے لا تسلن اصحاب الجحیم بما دا چڑل فرج علیہ تزیحابو اسوئی جان عبد المطلب رفض فی آخر عمر عبادت الاسنام وحد اللہ وتعثر عنه سنینا جاء القرآن باکثرها وجاءت السنة بها منها الوفاء بالنظر کم کارون شریعت ویلی غبد کول وفا پا نظر منع دا نکاح دا محارم قطع دیت دا سارق نحیان قتل المودت جنکی امڑی کول تحریم دا خمر و دا زنا دا پا دی قائل وَأَلَّا يَطُوفَ بِالْبَيْتِ عُرْيَانٍ كَذَا فِي كَلَامِ سَبْتِ ابن الجوزی دا ابو والا منع کئی ابو کم ہے
وقال في ابکار الافکار في مشکل الاخبار ان عبد المطلب قد كان يتعبد في كثير من احواله بشریعت ابراہیم علیہ السلام ويتمسك بسنن اسماعیل علیہ السلام ولم ينكر نبوت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. همدغه عبارات طرف ته میلان سیرت حلبیم کئی اول جلد 3 صفحہ کے. او اذا ثبت ذلك فما يمنع ایمان ابويه بعد احیائهما. کم مانع ده د ایمان د ابویو د نبی علیہ السلام رستو د ژوند دیوالې د دواړو. حاشیة الشهاب للخفاجی علی البیضاوی سلورم جلد یوصل صفحہ. دا چې توبه بعد الغرغره قبلی کی کنا دی وی فهو حق ثابت د بعض خواص مبارکی کما قبل ایمان ابوین نبی صلی الله علیه وسلم بعد الغرغره. ها دارنګ تذکرہ د قرطبی اول جلد 12 صفحہ. هغه حدیث دا د اصلا سند سرا خرج ابو بکر احمد بن علی الخطیب فی کتاب السابق واللاحق. دا څه کتاب دی؟ مخکینی احادیث رستنی احادیث. ابو حفص عمرو بن شاہین فی الناسخ والمنسوخ ناسخ و منسوخ احادیث. مخالفین چی استدلالات کئی در روایت دا مسلم نہ کئی. ان ابی و اباک فی النار اصحابی نبی علیہ السلام ویلی زما اب اوستا اب فی النار دے سند پر لحاظ قوی دے. خداوی دا کفر دا فی النار دلیل دا کفر نہ دے. ان ابی و اباک فی النار نو فی النار خود دلیل دا کفر نہ دے. نبی علیہ السلام په دوه قبرونو روانو دا دواړه معذب. راجح قول دار چې دا قبرونه د مسلمانانو دا یو کان یمشي بالنمیمه بل شیطان ګرو نمیمه وی کول یمشي بالنمیمه را بل لا استنزع عن البول. نو دا د ګناه په وجبانی معذب دی فی النار ګڼل شو. ان ابي واباك فی النار روایت د مسلم دلیل د کفر نه دی دلیل د تعذیب دی او د فی النار دی. په شفاعت د نبی علیہ السلام بدا غینا خارج شي. دا قوی دلیل د مخالفینو. یا لا تسأل عن اصحاب الجحیم لا تسأل قرتین دی. کدا مجهول شی معروف قرت دار جمهور لا تسأل عن اصحاب الجحیم. دا تسلی د محبوب شو چې کفارو به ایمان نه راوړل دی به ډېر غمجنو. لعلک باخع نفسک علی الا یؤمنوا بهذا الحديث یا سفاره که چې ځان وژني کدا خلک ایمان نه راوړي نو دی به ډېر خفاو. نو تسلی رااله لا تسأل تنه پختله کېږي ان اصحاب الجحیم مشرکین چې ایمان راوړي جهنم تزي تانه خو تپوس نه کېږي ولی په خفای. جمهور دا قرت. دویم قرت د نافع دی لا تسأل عن اصحاب الجحیم تتپوس مکو د اصحاب الجحیم نا. دغه قرت نه دوی استدلال کوي. سیوطی رحمت الله علیه په ایمان د ابوین نبی صلی الله علیه وسلم رساله لیکلی د په حاویل الفتاوا کې پای کی نسبت د ضعف او د انقطاع کړي دی لرنه حدیث منقطع دی ضعیف دی. د ابن عباس سے شرح اداره خستی چې نبی علیہ السلام وی یا صفا او زما پلار عمر په سهال باندې وی وی هغه وخت ورته داراغه چې لا تسأل عن اصحاب الجحیم. نو اصحاب الجحیم یا بوي شو. ګوري دا شان نزول په مقابل دا قوی او خدا قرت د نافع ده په مقابل د قرت د جمهور کې دا قبول نه دی. دا جمهور داوی لا تسأل عن اصحاب الجحیم تسلی د نبی علیہ السلام لا تسأل نه دی. تاسو قرآن کریم کې څنګه راځي مرفوع دی کنه لا تسأل مجهوله صيغه ده. لا تسأل عن اصحاب الجحیم تسلی دا د اهل د جهنم مشرکین او تانه پختنه نه کیږي زړه په مخه کوا. او لا تسأل پختنه مکه او سوال مکه د جهنم والا زمونږ یعنی اهل د جهنم مونږ مغفرت مغواړه. دین دوی استدلال کوي دا قرت د نافعنا او دی کې یو ضعیف روایت د ابن عباس سے پیش کوي چې د شان نزول کې دا ویلی وو. نه دا روایت قوی نه دی ضعیف دی
او دا قرت په مقابل د قرت د جمهور کې کمزورې دي. دغه دوه استدلالات د دوی قوي دي. خان یو هغه روایت د مسلم دی، یو دا سره د دې رستو عبارت بتاو تراشی مفسرین وایي چې لا تسأل کې لا تسأل وایا عن اصحاب الجحیم کې ابوی نبی صلی الله علیه وسلم دی روایت ضعیف باندې ثابت کا ذات مراد کا فاصحاب الجحیم په حالت د برزخ کې دلیل د کفر نه دی. اصحاب الجحیم خو اصحاب النار شو کنه، او په قبر کې خو مؤمن ته عذاب ملاويږي، نو دلیل د کفر نه دی، په دعوی دلیل نشته. دا حدیث ته وک شیخا خدا حدیث خطیب بغدادی په سابق واللاحق کې او ابن شاهین په ناسخ والمنسوخ کې راخلی. اوس چې د دې په خلاف څومره روایات دي هغه دې منسوخ کړ کنه. خطیب بغدادی وی هغه روایات سابقه دي، دا روایت لاحق دی، رستو دا راغلی. ابن شاهین وی هغه حدیث منسوخه دي، دا حدیث ناسخ دی. هغه دا دی بسنادیهما عن عائشة رضی الله عنها قالت حج بنا رسول الله صلی الله علیه وسلم حجۃ الوداع. حج حکم نو حجۃ الوداع شو، خو نو روایت مخکینی شو کنه، دا خو اخری حج دی او اخری ایام دی. فمر بی علی قوت الحجون د زینم دی، هو باکن حزین مختم، ډیر غمجن جړیدون کې خفاو، دومره جړل چې فبکیت لبکایه صلی الله علیه وسلم ما مو جړل. ثم انه توفر وسبا ټوپ کړ پاسې یو ناسا فنزل فقال یا حمیرا استمسکی اخراتا زن اور بانے یا سچکتا سپی واچوا فاستندت الى جنب البعیر فمکث عنی طویلا ثم عاد الیه فرح مبتسم او یاد او خونی سا دیابم داسی تلیوی فمکث عنی طویلا ثم عاد الیه وهو فرح مبتسم بیار آگئے او خندلی خوشحالو فقلت له بی انت امی یا رسول اللہ نزلت من عندي وانت باك حزين مختم فبكيت لبكائك يا رسول الله ثم انك عدت الي وانت فرح مبتسم فعم ماذا يا رسول الله متبسم ندا فقال مررت بقبر امي آمنة دمور بی بی بقبر تیر شم آمنة بی بی فسألت الله ربي ان يحييها ما دا الله رب کریم نے سوالو کا چدارا تجوندئی کا فاحیاها فآمنت بی خدای تعالی را ژوند کړه په ما ایمان راوړه او قال فآمنت وردها الله عز وجل واپس خدای تعالی رد کړه به تم دفن کړه. لفظ الخطیب دی. وقد ذكر سهيلي فروز العنف باسناد في مجهول ان الله تعالی احیا له اباه وامه وامنا بی. دی حدیث کی سند کې مجهولن دی چې مور او پلار دواړه وته ژوند کړه. هغه مخکې حدیث دار چې مور وته ژوند کړه کنه، د مور قبر دلته دی او د پلار قبر مدینه منوره کې. قال الشيخ المؤلف رحمه الله ولا تعرض والحمد لله لان احياهما متاخر عن نحو الاستغفار لهما. کتوی چې احادیثو کې راغلي دي چې ما د مور بخنه غوښته خدای تعالی منع کړم، د مور د زیارت اجازت می غوښته اجازت راک، هغه حدیث سره سکے نو دی وی تعرض نشته دی. دا بیا ژوند کېدل متأخر دي د نهي بالاستغفار نه بدلیل حدیث عائشہ رضی اللہ عنہا ان ذلك كان في حجۃ الوداع كذلك جعله ابن شاهین ناسخا لما ذکر من الاخبار. دا ناسخ کړه غیلرا هغه منسوخ شو پدې. دا تذکرہ د علامہ قرطبی وخان هغه عبارتو آخر کی بیاوی لیس احیاؤهما ایمانهما بممتنع عقلا ولا شرعا. د دوی ژوند کېدلو ایمان راوړل نه عقلا ممنوع دي نه شرعا ممنوع دي. فقد ورد في الكتاب احیاء قتل بني اسرائیل واخباره بقاتله. قرآن کریم کې وارد ده قصه کان عیسی علیہ السلام یحیی الموتى كذلك نبینا علیہ السلام احیا الله تعالی لیدی جماعا من الموتى جماعتا اذا ثبت هذا فما يمنع من ایمانهما بعد احیائه. کم مانع ده زیادتا فی کرامته و فضیلته. دریم مسلک تراش دریم مسلک دا دے چې دا ماتا علی الفطرت د فقه اکبر نظری جوابونه کولې شي. یو دا چې تصنیف و ابي حنیفه نه ده الزام نش
دویم دا چې نسخی متغایری دي، یو کې دا عبارت نشتا، یو کې ما ماتا ده بلکې ماتا ده. دریم جواب دا دی چې خپل خود نه ماتیږي، لږ تقدیر پکې روباسه کنه. ابوین نبی صلی الله علیه وسلم ماتا فی زمان الکفر، فی الکفر معنا فی زمان الکفر، نو دا به معیشه د عبارت دا چا سره چې ماتا فی زمان الفطره، دا د فطرت په زمانه کې مړ دي، دا د فطرت زمانه کې مړ دي. دې کې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ماتوریدی رائے ښکارا کړه چې څوک د فطرت زمانه کې مړی شرک ته ثابت، مشرک ګڼم شرک ثابت نه، توقف کوما. نو د امامنا قول د توقف شو، شرک یا ته وخا شرک ته نشي خو دې دینم ته سوچ نه کوي. ها د کوم صحابه ول حد کې چې نبی علیہ السلام سملاستلې دي، علما متفق دي پدې چې دغه سړی خدای تعالی د قبر د عذاب نه ساتلې، ځکه دې له حد سره د نبی علیہ السلام وجود ولګید، دلته اور نشی راتلې. شفا کې قاضی عیاض سے روایت ذکر کړی دی چې یو رومالو اب نبی اکرم صلی الله علیه وسلم استعمالو، پاکور کې اور ولګید، ټول کور سوي دی، دا رومال نه دی سوي، ځکه چې دغه رومال د نبی علیہ السلام د وجود سره لګېدلې دی، په دې اور تاثیر نه کوي. سوچ کوا دیتا اگر رحمو خیټه چې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په هغې کې 9 او 10 میاشتې تیرې شوي دي، هغه دې څنګه په اور معذب شي؟ هغه به څنګه معذب شي؟ نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په دې خفه کېږي. رستو استدلالات را روان دي د محدثینو چې تاسو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته تکلیف مو ورکوئ. مفسر قول براشي د دین وی غټ تکلیف کم یو دی چې څوک مور او پلار ته مشرک وایي، دین غټ ضرر کم یو دی. نو چا قول ته صحیح تعویل پکاري، کدا د امامنا قول شیم بالفرض والتقدیر چې ماتا علی الکفر، ماتا علی زمان الکفر، چې زمانه د فطرت وا، زمانه د جاهلیت وا، زمانه د کفر وا، په هغه زمانه کې مړ دي. او نور قول دا اهل فطرت باره کې دا شاعره ماتروده او مختلف دی او معروف دی، بس هغې ته اشاره وکړه، خو متن دی که نه، اشاره قدرې کوي. دریم مسلک دا چې دا په فطرت کې مړه دي، اشاعره او ماتریدی او قول مې ورته ذکر. الخصال الموجبه لدخول النار، دویم جلد 113 صفحه. دی وی قلت فهذه مسأله دقیقه وقد خاض فيها الناس قدیما. ایمان دا بویم نبی صلی الله علیه وسلم دا یو مسله باریکه ده، وی د پخوا رئیس خلق پدې کې خوض کوي. خوض څه ته وی؟ اصل کې خوض په اوبو کې غوپې ته وی، یعنی جوور پکې کوزیږي، ډېر بحثونه پکې کوي.